انانو چې کوم ټیم واغنن پر شوې ده په اسلام آباد کې سرچ اپریشن شروع ده د ډي سي په نگرانی کې دلته تر 1500 زیات د افغان کډوالو کورونا بلډوزر سوي دي مزید هم لګیا دي دا ټول کوشنیان شزی ماشومان دا ټول په دروډو باندې ناشتي دا وړه وړه ماشومان د دې کورونا وګوره بالکل تر غزا هم زیات اپریشن د اسرائیل په غزا کې به شاید دومره اپریشن نه کړي لکه کم چې دوی دلته په اسلام آباد کې نن د افغانانو خلاف کړی ده قدر مونه دوستانو السلام علیکم پاکستان کې افغان کډوالو ته د ټاګل شوی ضرب العجل پر کېدو سره سم په دې هیواد کې د کډوالو زورولو لړۍ زور اخیسته ده د افغان مهاجرو په حق د پاکستان هیواد ظالمانه پریکړه نه یوازې چې د اسلامیت سره اړخ نه لګوي بلکې د ټولو نړیوالو کنوانسیونونو خلاف عمل دی ما بر اساس کنوانسیون 1951 یک توافقنامه داشتیم با پاکستان که در رابطه با مهاجرین هر نوع تصمیمی برای عودتشان سه جانبه گرفته شد دولت افغانستان دولت پاکستان و یونیسیار یا به اصطلاح خوب ارگان بین المللی مهاجرت سازمان ملل که مسائل متکفلن این سه تا جهت باید با هم مشترک تصمیم بگیرن ضرور میده وسر عالم د پاکستان او دوم نه بیزته را غست او دوم نه بیزته چې په کورونو را نوتل په روزګار ته نه پری خود سبي ما سره زنانه دل نه سي دي کچرو سره د آرمی والا زورتا وکړم د آرمی والا پوجي نه هغه سره پولیس سره ملاو دي زورت زې ورتا وکړم جالته انټری وکا مال ما سره کارت نشته زب چې شي انټری وکم ته خو بے کارت وباسي ولاته انټری وکا الله چورتا وکړم مال درته 300 روپے راکا پولیس نه نیسته ما 300 روپے مانه به بیزتی واغستلې چې زنانه ما سره یو خو به بیزتی واغسي څومره بیزته چې دا غوي وسه کیږي هغه نه افغانانو سره کوي او وای کا او کوي به دینه پس به کوي ما خپل ټیکسی چلاوله ما دا مریض وړ شپخانه ده د پاکستانی ملما می ده زیاتره سو په اعتبار کې چې هغه ما دل خدمت کو نه خدمت به زنن په خپل وطن کې کوم دغه پریکړې په دغه هیواد کې میشت افغانان لیو تریخ برخلیک سره مخ کړی دي وضعیت اسلام آباد بسیار خراب است شما اونجا تصویرا میبینید دیگه حالت که تمام مردم تنگ کده میره روز در روز به مردم زمین سخت را برشان آورده میره که یا از تو از خانه مالکای خانه را برشان گفته کسی که خانه بر افغانا کرا میته 5 سال قید 10 سال 5 لک جریمه و 10 سال قید شان میکنه مالکای خانه ترس میکنن تمام من مردم از خانه اخراج کرده دیگه خانه شان هم چپه کرده است دیگه با مردم زمینی کار باز هم سخت کرده است که مشتکای مکتب در مکتب هم نمیمانند کورس ها هم بند کرده سرشان دیگه مرکز اسلام آباد است که اسلام آباد بسیار روز در روز سخت شده میره دیگه حتی خارجی ها خودشون هم این از زمین گستوزو از دیگه جای ها هر خارجی هایی که هستن هم نفرار خود انتقال داده میرن وضعیت بسیار بر مردم سخت شده رای از دیگه شما تصویرها رو میبینید که حتی در دروازه های تورخم اینجا جای نیست به مردم دیگر بسیار مردم به وضعیت بدی قرار داره در تمام مجد ها اعلان کرده میرن که بیادر قند ماجرین هر چیز دوتر از خانه تان کسی که در خانه شان جا به جای کرده ماجرین بکشید حضورینی اعلان واوری چی کم در وطن خلق دی کانونی اسناد لری در مثل بلا در خواست در هدر دی چی آقا دی برزی سی چی اسناد نلری آقا دی در سبا نبل سبا پری خپل زانون و باسی در پاکستان آپ حضرات کو مطلع کیا جاتا ہے کہ ایسے تمام اشخاص جن کے پاس اس ملک پاکستان میں ٹھہرنے کی کوئی دستاویزات منظور شدہ نہیں ہیں وہ رضاکارانہ طور پر اپنے اپنے ممالک کو لوٹ جائیں بصورت دیگر حکومت پاکستان کی طرف سے دی گئی ڈیڈ لائن ختم ہونے پر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی زمارو نے تقریباً اس مقام نیولی دی مرور میں ترور زامن دی کارڈن نے اگست دی او لګیا د متای کارونه ته او ډیر شپاره سمو کو لاور ان شادره تانه د کم یو دې ته مغو کو نه نی پری دی ډیر ظلم او افغانان سړي په کارونه باندې ظلم روان دي په ډیر کارونه سره ظلم روان ده مهاجرین کې دو بخش است یکی در پاکستان کارتای پی او آر دارن اونا از طرف یونیسیار مورد حمایت واقع میشن برشان پول داده میشه امکانات زندگی موقت برشان فراهم میشه خوب البته دولت افغانستان در هر صورت باید به اتباع خودشان که برمیگردن رسیدگی بکنن و بخش دیگه مهاجرین که کارتای پی او آر نداره هیچ گونه مدرک نداره یا اینکه کارتای ای سی سی داره
کارتای ای سی سی در زمان که من وزیر مهاجرین بودم داده شد برای اتباع افغانستان و در رابطه با او کارت هم ما موافقتنامه امضا کردیم. پروتکل از بین ما و دولت پاکستان که از طرف پاکستان عبدالقادر بلوچ امضا کرد، از طرف افغانستان هم من حیث وزیر مهاجرین که کسای کارت ای سی سی داره اینا به زور اخراج نشوند. پاکستان موقت حکومت چی اصلی دنده د خټه کونو تر سره کول ته زمينه برابرول دي، ولی یو ناصافي دغه تصميم نسی. ای اقدام پاکستانیا مخالف قوانین بین المللی است که مهاجر به زور از خاکشان اخراج کنند. مطابق کنوانسیون 1951 پروتکل 1967 عودت مهاجرین باید داوطلبانه باشه، خودشان باید پس بیان و به تدریج باشه که قابل مدیریت باشه و به خصوص در این فصلی که فعلا ما قرار داریم که فصل سرما شروع شده و زمستان میشه و امکانات زیادی هم وجود نداره، مردم در معرض تلفات قرار میگیره و امکان داره فجایع بشری صورت میگیره. بنابراین من فکر میکنم که پاکستان اقدامشان کاملا برخلاف معیارهای بین المللی است و باید تجدید نظر کنن. د پاکستان حکومت میشت افغان کډوالو ته یوه میاشت مهلت ورکړی او له هغه وروسته په جبرن له دغه هیواد څخه ویستل کیږي. د پاکستان حکومت په خبره د دغه هیواد په بیلابیلو ښارونو کې شاوخوا 1.5 میلیونه افغانان په غیر قانوني توګه اوسیږي. په دې وروستیو کې د پاکستان د سرپرست حکومت د یوې پریکړې له مخې چې ټول هغه افغانان به وباسي چې هلته د اوسېدو لپاره قانوني اسناد نه لري. متاسفانه مخکې له دې چې هغه وخت پای ته ورسیږي دوی د افغانانو په نیولو باندې شروع وکړله او ډیری هغه افغانان هم ونیول چې هغوی هلته د اوسېدو لپاره قانوني اسناد لرل. د مهاجرینو راستنیدونکو چارو وزارت د کوربه هیواد پاکستان سره هم په اړیکه کې دی. زموږ هڅه دا ده او په دې باندې ورسره خبرې کوو، وخت په وخت باندې مو ناستې کړي دي تر څو هغه افغانان چې هلته د اوسېدو لپاره قانوني اسناد لري هغوی باید ونه ځورول شي او هغوی ازار و اذیت نشي. تمام مردم افغانستان امروز به پاکستان از ناچاری اونجا ماندگار هستند و ولی پاکستان همواره با سیاست های خصمانه خود مهاجرین افغانستان حد حرمت کرد، مهاجرین افغانستان به بسیار حالت شنه از خانه و کاشانهشان اینا را بیرون کردن و خواستن که اینا به افغانستان برگردن. ولی ما فکر میکنم که سازمان ملل، نهادهای امدادرسان و نهادهای حامی حقوق بشر امروز در پیوند به مهاجرین افغان چشمهایشان بستن و هیچ وقت مهاجرین افغانستان اینا به نگاه بشر دوستانه ندیدن، همواره برای اخراج مهاجرین اعلامیه سر دادن. من فکر میکنم نه اعلامیه به درد مهاجرین افغانستان خواهد خورد و نه هم این نگرانی های اینا. د پاکستان حکومت دغه پریکړې د افغان حکومت په شمول د بشری حقونو سازمانونو اندېښنې راپارولې دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش ویلي چې د پاکستانی چارواکو دغه اعلان په روښانه توګه د اندېښنې وړ یو تحول دی او د یو اصل په توګه دا ډیره اړینه ده چې مهاجر باید په زوره ونه ویستل شي، مګر دا چې په خپله خوښه او با عزته. پاکستان در قبال افغانستان پیوسته سیاست دوگانه و سیاست بازی رو برانداخته است. از یک طرف مهلت چند روزه داده است به تمام مهاجرین افغان که از پاکستان خارج شوند و حتی مسئله اینه مطرح کردن که اگر مهاجرین از پاکستان بیرون نشن ما با اونا برخورد جدی و قانونی می داشته باشیم. یعنی هدفشون این است که مردم افغانستان اینا از احساس پاک مردم افغانستان استفاده کنند در شرایطی که فعلا وضعیت اقتصادی به داخل افغانستان وخیم است و مردم از ناچاری به کشورهای همسایه رو آورده است و مهاجرت به خود قبول کرده است. ولی از جانب هم میره به بعض نهادها و یا بعض کشورها اطمینان میده که ما در خصوص مهاجرینی که میخوان به کشورهای غربی سفر داشته باشند ما با اونا برخورد یعنی غیر مسئولانه نداریم، اونا به جایشان بمانند، اونا
میتونن که به کشورهای غربی د خو اسلامی امارات د هغه ټینګ عزم لمخه چې د هیواد او هیوادوالو په وړاندې کړی دی، بیل دی چې د چا کوم فشار ته غاړه کیږدي، خپلې مټې رانغښتي دي او د کډوالو ستونزو ته د رسېدنې په مخه د امیر المؤمنین حفظه الله د حکم لمخې د ریاست الوزرا د اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په مشرۍ د یو دیرش لوړ پوړو مسؤلینو په شمول عالی کمیسیون جوړ او د خپل امکاناتو په محدوده کې د لومړنیو خدماتو وړاندې کولو په مخه په اتو فصلونو او یو دیرش مادو کې کړنلاره توشیح او د یادې کړنلارې د تطبیق لپاره یو دارالانشا او دولس کمیټې منظوري کړې دي. د مهاجرینو اجباري اخراج دا د ټول بین المللي نورمونو پر خلاف کار دی، اوس روان دی، اوس زموږ وطنداران دې خواته اولي، ټول زموږ ورونه دي. مونږ انشاءالله اسلامي امارات څومره خپل وس مطابق به انشاءالله خپل وطن کې به مونږ کوشش کوو د دې ضروریات دې مشکلات حل سي. د عالي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم په اساس باندې د څو وزارتونو یو ګډ کمیسون جوړ شو چې تقریبا د لسو نه زیات وزارتونه د دغه کمیسون غړي دي. دغه ټول وزارتونه به په خپله خپله برخه کې هغه افغانانو ته چې هغوی هیواد ته رستنیږي دوی به هغوی ته په خصوصي توګه باندې په ځانګړې توګه باندې هغوی ته خدمات وړاندې کوي. د کارپوهانو په وینا پاکستان په تیره کې هم د کډوالو په وړاندې ورته اقدام د امتیاز اخیستنې لپاره کړی او کیدای شي دا کار د دواړو هیوادونو په اړیکو منفي اغیزه ولري. په داخل د افغانستان کې مونږ دلته په کار اخته یو، د دوی د راستنېدو لپاره مو دلته په کمپونو باندې کار شروع کړی، دوی لپاره په هره سرحدي دروازې سره نږدې موقت کمپونه جوړیږي، له هغه ځایه به دوی بیرته بیا خپلو سیمو ته انتقالیږي. او کومې مرستې چې د اسلامي امارات لخوا نه یا د نړیوالې ټولنې نړیوالو مؤسساتو داخلي مؤسساتو لخوا دوی ته په نظر کې نیول کیږي، هغه به له دوی سره په دغه کمپونو کې ترسره کیږي. او دوی چې کله خپلې سیمې ته ستنیږي نو هلته به دوی ته د سرپناه په برخه کې هم له دوی سره مرسته کیږي، او تر یو وخته پورې د دوی د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې د طبي مرستې به هم دوی ته هلته رسول کیږي. همدارنګه د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت راستنېدونکي کډوال د سبت څخه وروسته خپلو سیمو ته په وړیا توګه لیږدوي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په مشرۍ یوه کمیټه جوړه شوې چې د ملي دفاع وزارت، کورنیو چارو وزارت، د مهاجرینو وزارت، همدارنګه د استخباراتو لوی ریاست نمایندګان هم پکې شامل دي. د دې کمیټې دنده دا ده چې هغه کډوال چې افغانستان ته رستنیږي په وړیا او مسؤونه توګه تر خپلو کورونو چې هغه د افغانستان په هره سیمه کې وي تر هغه ځایه رسیږي. د ترانسپورټ په برخه کې دوی دپاره بار وړونکي، همدارنګه مسافر وړونکي وسایط ترتیب شوي دي، یعنې دوی کورنۍ غړي په مسافر وړونکو موټرو کې انتقالیږي او بارونه یې په بارونکو موټرو کې انتقالیږي. همدارنګه که چیرې داسې کورنۍ وي چې د پاکستان څخه یې لاره داسې کرایه کړې وي چې تر هغه خپلې مربوطه سیمې ته په خپله لاره کې انتقالوي، په هماغه موجوده لاره کې هغې ته هم اجازه ورکول کیږي او هغه لاره ته مصارف هم ورکول کیږي. زه اطمینان درکوم انشاءالله امارت اسلامي تر داسې قوي پلان او په دې باندې روان دی چې زه نه غواړم تر دې نه ډېر لوړ به وي انشاءالله چې کوم موږ افغانان ورونه غوړي، زه نه غواړم چې اوس دلته ووایم. الحمدلله هغه دپاره موږ ډېر قوي پلان پر نظر کې لرو چې څنګه کولای شو موږ هغه ورونه چې په بهر کې دي یا هغه ځمکه نه لري یا غواړي چې هلته د خپله پانګونه وکړي، تجارت وکړي، د ټولو دپاره موږ ډېر ښه پروګرام نیولی دی. زه اطمینان درکوم د اوس دپاره الحمدلله 2 میلیارده بودیجه موږ ځانګړی کړی دو. ګورئ قدرمنو هیوادوالو، هر څوک دې خپلې وسې ته ګوري او دغه افغانانو ته دې د مرستې لاس اوږد کړي. زموږ د دغه هیوادوالو حالت باید درک کړو. یو خوا د کور دننه ستونزې چې اسلامي امارات ورسره لاس او ګریوان دی، د هرات زلزلې پیښه چې تازه رامنځته شوې هغه ته رسېدنه، بله خوا د افغان مهاجرو دغه سیل چې هر یو هلته تر 50 کلونو زیات اوسېدلی، هر څه ترې په هغه هیواد کې پاتې کیږي. ځکه د پاکستاني چارواکو د پریکړې له مخې د 50,000 نغدو کلدارو ډېرې روپۍ له هغه هیواده نشي راوړی. او بیا دلته د ژوند لازمې اسانتیاوې برابرول ډېر ستونزمن کار دی. دا یوازې د حکومت مسؤلیت نه بلکې زما او ستا مسؤلیت جوړیږي. دلته د دې مهاجرینو په باره کې او ښه ورته تدابیر ونیوی شي، ځکه چې دا خلک اوس داسې یوه نسه پرې راولېږله
نو دی به سوی سب نوی دی زای بندوبست ته وشي دی زاینو دی کورونو بندوبست ته وشي کغه نوی د سیو کمپ یو کغه هوته ملا شي ځکه چې افغانستان کې اوس د کورونو ډیر مشکل دی دا کوم افغانان چې هغه ناراضي پاکستان نه دا موږ مسئول یو پوه شو چې موږ خدمت ورته کوو فرد فرد افغان دا هر واسه توان کې هر خدمت باید ورته وکړو افغانانو ته دا موږ او تاسو وظیفه ده بل ډیر خوشاله دا چې یو موټی سو یو لاس افغانستان دا موږ باندې حق لري خپل وطن ته خدمت وکړو دا فرد فرد هر مسلمان وظیفه ده دا خلسی دل ترستنیگی واقعا نم دوی حقا بیچاره قشر دا سرازی دوی چیه نلری نو د افغان ولست د مامتی نغختنه دا و دوی انشالله پا دی بانده مطمئن دی منگ چی پی پیس بوکو که پاگه که گورو دوی باید ورسره همکاری و که چی هر رقم رستهی باید دوی نه دا غم رسته و نصف همه ی خلق که کورونا پا کرایه ورکی نو چی پینزه زره کرایه دوی سره باید دی مسلمان و دی افغان و دی ورور حسب بانده کورونا کرایه پا نیم قیمت ورکی ترڅو پورې او دولت مجبور مکلف ته چې د دوی د فاره صرفنه شارکونه جوړ کړي د افغانستان د خلکو یعنی شراغلاس او د احکار زمينه برابرول او یو یو خوندې ځای ته انتقالول د افغان حکومت د چارواکو او د عامو وګړو مسولیت دی همدارنګه په یو اعلامیه کې اسلامي امارت له ټولو هیوادونو څخه چې په څلوېښتو کلونو کې افغانانو ته ځای ورکړی مننې ترڅنګ یو ځل بیا له دغو هیوادونو څخه غوښتي چې په زور د افغانان وتلو ته نه مجبوروي او ښه چلند ورسره وشي او د هغو پیسې او جایدادونه دې ورڅخه نه ګرځول کیږي او له هیوادوالو څخه یې غوښتي چې خپلو راستنیدونکو افغانانو ورونو سره په هره برخه کې مرسته وکړي ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې چې په کومه لار باندې کاغذ تورخم وي که سپین بولدکي که خرلاتسي ده او نور ځایونه دي په دغو ټولو نقاطو کې ترتیب نیول شوی ولایتي کمیټې جوړې شوي دي د ټولو لارو څخه چې افغانستان ته مهاجرین یا کډوال رستنیږي د دغو ځایونو څخه به دوی تر خپلو سیمو په وړیا توګه انتقالیږي هر څومره تعداد چې افغانستان ته کډوال فعلاً راشي د ټولو دپاره موږ د دې ظرفیت شته ده چې د ټولو انشاءالله انتقالولی شو په وزارت د نجیب قمندانې اړوند د تحرکاتو او ترانسپورت لیوال ټول منصوبین او په سلګونو اراده بېلابېل ډول وسایط هغو هیوادوالو چې په ګاونډي هیواد کې مهاجر و د هغوی د انتقال لپاره دلته دوی چمتو او آمادګي نیولې ده او زموږ هر هیوادوال چې په هر ګوټ او هر د هر ولایت دي هغه به خپل ولایت او خپل کلي ته موږ په سلګونو وسایط د مهاجرو د انتقال لپاره آماده کړي دي په چې غټ او واړه وسایط پکې شامل دي د مهاجرینو د پاره په لومړي قدم کې د اوبو سهولت برابر کړ دی چې درې لکه لیټر اوبه ته ټینګ ضرورت و اشاد ضرورت و هغه مو ورسولې په دوهم قدم کې مو صحیح بخښم سیمې ته استول دي په درېم قدم کې مو کنیکس کنټینرونه د دې د سهولت لپاره استول دي نورم کار جریان لري مهاجر هیوادوال ته پیغام دادی چې ملي اسلامي اردو ستاسو تر شا ولاړ دی شپه ورځ خپلې وظیفې ته ژمن دی او وظیفه اجرا کوي په هر ستونزمن حالت کې به ستاسو تر څنګ ولاړ او پر وخت به رسیدګي کوي موږ تاسو ته چې کومه وظیفه را د غاړې سوې ده دا یو ډېره معززه وظیفه ده او دا د ولس د مشکلاتو وظیفه ده کومه وظیفه چې راسپارل سوې ده دا ډېره په ایمانداري په ډېر دقت سره باید اجرا شي او دا هغه وظیفه ده چې ولس موږ ته تر شا انتظار دی چې موږ یو اسلامي نظام لرو که اسلامي نظام د دې ولس په چوپړ کې شپه او ورځ ودرېږي موږ په هیواد کې هیڅ ستونزه نه لرو موږ تقریبا 12 بجې دي دلته راغلي یو څلور ساعته د اوس له پاکستان څخه تازه مهاجرین راوړي د دوی په خدمت کې موږ اوس د اوس 12 بجې د ډوډۍ معقده ورته برابر کړی ده او د موټرو او داسې د ځایونو د تګ راتګ د خوراک د هر څه سیستم موږ ورته برابر کړی ده څومره چې دغلته راوړي او څه راوړي بس هغو ټولو ته موږ د ډوډۍ ته تنظیم برابر کړی ده محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد صلى الله عليه وسلم فرستاده الله است و کسانی که با او هستند در برابر کافران سرسخت
و میان خودشان مهربانند.